تپوس کړي چې چا نارینه اولاد نه داغې د پاره سو وظیفه. حضرت مولانا شاه انور شاه کشمیری رحمه الله هغه د لیکلي دي چې د چا نارینه اولاد نه د دریو خبرو خیال دی وساتي. لومبي خدا چې د الله نه دی سوال کوي ځکه بچی څوک ورکی الله پاک. لله ملک السماوات والارض يخلق ما يشاء. الله د زمکه اسمانونو بادشاہ دی سی چې خوخه شي پیدا کی يهب لمن يشاء اناثا چاته خوخه شي لونه ورکی ويهب لمن يشاء الذكور چاته خوخه شي زامن ورکی او يزوجهم ذكرانا واناثا چاله لونه زامن دوانه ورکی ويجعل من يشاء اقيما چاله يوم ورنکی انه عليم قدير. الله عالم دی او قادر دی. نو بچی څوک ورکی اولاد الله پاک. نړومبه د الله نه سوال کو. ابراهيم عليه السلام په بوډاوالي کې د الله نه سوال وک ربي هب لي من الصالحين يا الله مال نیک اولاد راکي. په بوډاوالي کې د الله نه سوال وک. الله پاک ادم عليه السلام بغیر مور پلار پیدا نه. بيبي حوا عليه السلام د ادم عليه السلام د غسي پفته نه پیدا کړ. عيسى عليه السلام بغیر د پلار نه پیدا کړ. داسې الله په بوډاوالي کې بچی مور کولی شي. ابراهيم عليه السلام سوال وکي يا الله نیک اولاد راکي. الله دوه بچي ورکړ اسماعيل عليه السلام او اسحاق عليه السلام. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر اسماعيل واسحاق ان ربي لسميع الدعاء. ټول تعریفونه هغه الله لره دي چې مالې په بوډاوالي کې دوه زامن راکړل یو اسحاق عليه السلام اسماعيل عليه السلام. بشک زما رب دعا اورېدو والي. او چې کله دا اولاد سوال کوي نو دا وایي الله نیک اولاد راکي. ابراهيم عليه السلام وایي الله نیک اولاد راکي. د اسحاق عليه السلام په اولاد کې په زرګونو پیغمبران الله پیدا کړ. او د اسماعیل عليه السلام په اولاد کې په 44 پښک کې الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا کړ. دا د ابراهيم عليه السلام دعا ده. زکریا عليه السلام د الله نه سوال کوي په بوډاوالي کې رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين. دا اولاد سوال کی فاستجبنا له ووهبنا له يحيى. الله دعا قبول کړه په بوډاوالي کې الله بچي ورکړه والله ورله نومم کې خود يحيى عليه السلام. نو بچي الله ورکړي. واذا سالت فاسال الله. حديث کې راځي سوال کې سوال د الله نه کوه. واذا استعنت فاستعن بالله. مدد غواړي مدد د الله نه غواړي. دا موږ مونږ کې الله سره وعده کوي یا کنابود و یا کنستعين. یا الله ستا خالص عبادت کوم او خالص تا نه مدد غواړم. او الله فرمای ادعوني استجب لكم. ما نه غواړي زبستا سو دعاګانې قبلوم زبستا سو حاجتونه پورا کوم. دا الله دروازه بنديږي نه. و بابي مفتوح لمن دعاني. الله فرمای حديث قدسي زما دروازه 24 ګنتی کولاو د زما دروازه چاته بنديږي نه. نشان ورشا کشمیری رحمت اللہ علیہ دا لیکلی دی چې د چا نارینه اولاد نی رومبی سوال دی دا اللہ نوکی دا اللہ نا دی دواگانی گواری. او دویم دا سور یوسف چری دا دولسمی سپاری اخیری پاو او دا دیارلسمی سپاری رومبنی پاو تقریبا نیم سپار جوڑی دی. وی دا سور یوسف کولی کئی او دا کمی زنانا چی دا غی امید دا اولاد پیدا شوی دا ورته غاړه کې واچوي تار د سروغت کې چې دې نوم تر انځدي شي. دویم دا کارو کوي. او دریم هغه د لیکلي چې مور پلار دې مصمم اراده وکي کمنګ له الله پاک زویراک نو موږ ورله نوم محمد دو. نو الله ورله نارینه اولادم ورکی او نیک بمي او د دوی د پاره به د اخرت توخم ان شاء الله. دا دری خبری اغوی لیکلی او دا محمد دا نم دیر فضائل دی. اللہ دو قسم اخری و عزتی و جلالی لا اعذب احدا تسمى باسمک یا محمد فی النار. زمادی پخپل عزت و جلال قسمی دا چاپ نم کی محمد و احمد رازی دا جہنم دا اور سزا بنور. نو بچیل ابو بکر نم دی خو محمد ابو بکر ور لکی دا محمد عمر محمد عثمان محمد علی محمد طلحہ محمد زبیر محمد سعد محمد سعید محمد عبداللہ محمد عبدالرحمن محمد یا احمد پکیرا ولی دی خپل برکت دی.
احب الاسماء الى الله عبد الله وعبد الرحمن الله تخوخ نمون عبد الله عبد الرحمن دي سموا اولادكم باسماء الانبياء خپلو بچو له چې نمونک دی حدیث کې راځي د پیغمبرانو نمونه ورلګ دی فانکم تدعون یوم القیامه باسماءکم وباسماء ابائکم تاسو ته په نوم سره د پلار په نوم سره د قیامت پر ورځ اواز کی د اسم په مسمى اثری د خنوم خاصری د غلط نوم غلط اثری پیغمبر اسلام زمانہ کې چې کوم کس په مسلمان شونه دا غنه به ډومبې د نوم ته پوسو نوم دې سره چې نوم به غلط نوم به ورله بدل ابو هريره رضی الله عنه چې اسلام قبول کړ د پوسې دیو کې نوم دې سره وي عبد الشمس د نور بندا وي استادم شو عبد الرحمن نوم یې ورله بدل او دیم ته پوس وې کو نکاګانې دې شو دي پارابو کې د ډیرو نکاګانو ریواجو یو کسرالی او هغه اسلام قبول کړ غیلان ابن سلمہ ثقفی دا غنمو پیغمبر علیہ السلام دې تاسو کوی خزی دې سوري نکاګانی دې سوري ویلس او ویلس وانا مسلمانان شې ماسره رالی پیغمبر علیہ السلام تو فرم اسلام کې د سلورو نزیات جایز دي شپق پریدو سلورو سات قیس ابن حارث یو کس مسلمان شو پیغمبر علیہ السلام دې تاسو کوی خزی دې سوري وی اته و اسلام کې سلور نزیات جایز دي یا سلور پرې د سلور سره نوفل ابن ماویه یو کس مسلمان شو خزی دې سودی وی پینزو وی دا یو پرې د سلور سره نو پیغمبر علیہ السلام چې شو کې اسلام ته داخل شو د نوم ته پوس پکو د نکاګانو ته پوس پکو نکاګانې دې سودی نو د محمد او د احمد د نوم ډیر برکت دی حدیث کې راځي یو کس نوم به محمدی دنه ډیر زیات ګناهونه شي امتی بی قیامت پورس دا اللہ پا دربار کی با اللہ تا مخامق شید حساب کتاب دا پار وی اللہ پاک بوتو فرمائی بندہ شرمی دینا نم دی محمد دی او دا دمر گناہ ہونو نا فرمانے تالا شرم او حیاء ندر وی دی با دلیر شرم دا وجی ندا سر دا سخکتا کی لان دی با گوری وی اللہ بوتو فرمائی چی مالا خونن شرم او حیاء رازی چی نم دی محمد دی وزد جہنم تو غرزو زده دی نوم د برکت مې وبخلې اوسې جنت خپل بچی له مسجدار نوم دو نو د محمد د نوم ډیر برکات دي نو د دې درو خبرو چې موږ تاسو اهتمام وکړو ان شاء الله الله باندې نارینه اولاد په خپل قدرت سره راکې ان شاء الله الله دې مری ټول خبرو د عمل کولو توفیق راکې او زموږ تاسو د حاضری د ناشته داراتل دا وینا دا اوریدل دا دی الله په خپل دربار کې قبول او منظور کی او د جان ماما د دې بچو د نکاحګانی دی الله ډیر مبارکي کی الله دې دا کور د هدایت او د خوشحالي مرکز جوړ کی او په دې کور کې دی الله حافظان عالمان پیدا کی او دا دوانه نکاحګانی دی الله دې دې پر د دنیا او د آخرت د خیر او د خوشحالي ذریعہ وګرځي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.